جګړه ټوپک او وزګارتیا جهالت بیوزلی او پنشه روګ دی دل لمست کوي ناپوهی نور بسته مونږ چمتو یو چې د ناپوهی پر ځای پوهې ته ارزښت ورکړو نو راشئ مونږ سره همغږي او هملارې شئ له دغو ناامنیو څخه د خلاصون لپاره پرته له تحصیلاتو بل ځای نشته دلته ستاسو ارزښتونه پیاوړي کیږي یو ځای شئ راتلونکی مو جوړ کړئ د خلکو بدلون د ټولنې بدلون راځئ چې خلکو کې بدلون راولو غرض د کړې باختر پوهنتون کې